ودريقه تو ودريقه شا نن موټ کې مروالو د خوړلو د کولو نه مړه د دند نه تابره کرکټ کې سوي مړه بل نن د خپل والي خو یاد شته نه د بي غیرتوب ختمه د پتا بره روړه ګوته روړه دا والي ګوته والي ها ګوته نه ګوته نه پلاک راګه دا پلاک نه ری دا والي پلاکو بس ایا دې نشته مړه سالیا څوک مې یادو مړه غلط شو څوک مې یادو څوک ما د خپل په روانه کوم سم شو څوک راکا وینې شته څوک تر راکا وینې خپل په دې ماته یې کا وسم شو دا دې مړه شوی پریدم دنه ته خوراک نه دا یخشوی دا یخشوی دا خلق په خپل باندې لته نه وی دې ته څه کوې ما لته خورې ها ستا یې نه راکا وی شي نه لته دا هيا تر کې پیمان کوي تا نری ته ما لته دا شو کو پړای دا ما ته شو ښکاری ځان نه ونه سله وژنې ځان نه ونه سله وژنې خمبيره کې را باندې ځان کوي کې باندې دا مخې سره باندې کې دم دلته اخو مړای یا وسته دما لته دې مراکلا ادینه لا اوسه چانس چې وشتګ دمه یې ودلینو کې مې خو دې کدا ظالمه سوچ کینې کم زه پته کدا پته زمان لاندې پته ظالمه ته مالک پرې راته لګ با پرې ته درته چته دې پرې دوا تلک پرې خو دا کدا تو کینې جو اره ګورا چې پرې دا اې دا کرا ځاله پاسا دا پاسا پاسا دا مړا یاد نيشت کنه یاد نيشت دومره غل لا پاسم ته خان دې کنه خبر ته وکی دا اخلاصي سوک نيشتا پر خوده مینا د خلاصي څوک نشته اغه ما ته پته ولاګه چې پر خودم خوده نه ولکه خوده واره سرتیا رولا ګوتې رولا رولا ته ګوتې مړه ته ګوتې رولا د دوانونی ما ته په ټول کلی کې ته معلومه چې ته دلې اته ما سره جنگ کې ته ما سره اوس د غره ته خلک رانه مخ کې شګل دا تر مخ کې چې پته مړه د دخلې کې نه غره ته ما ته حساب د خلو و مې 32 74 75 ارزو واخونه چې ټول د کته نه ولا مړه ته ماته معلوم نه دوانو سړې نه مړه لري زبره مړه زه تر ما څه ته بایو نه ځه په دې حساب د خپل وام غره اجه په دې حساب د لوم ته ټیک شي اوس په دې مړه دم دینه ستام څو اوس پر پټو کې مړه اوس پر پټو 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 بخیر لالا بخیر رضا سنگے خان برا سر اپلا ہوئی جی پاپا نے جی خان جی سنگ ہے خیر دے مزی جی سنگ چل رہا ہے خیر دی ہاں نورو بس خیر نہ یار یار کاس کو روٹھے راوڑے وی تارا دے پورا پنزی روٹھے میں ورکڑے وی امدا خان نور سوا ما ہو لگا جی با کار کو یار ہاں ما ہو بتے پنزی روٹھے راوڑے وی جانے واپس نکلے وتا دا ولی ما تو مر سالی رش میتی کو یو ما تو واپس کے مزر تے جناور کارن جو ہا واپس نکلے وتا اسیو خبر اتا کوما ہاں وایا راز دا نما چاته نکړې نه دا وای وای خان وای اون تاته کوما سید وای اوره بالکل اورم ابل دا مرګ نو شو کم ځای کی اشاړو کی کنا نما چا کړو چا کړو ما کړو کنا پیمان چاته بو نه چغي باندې خلک ګوره دیوالو نم غوګونی خان زه خو څه غوونته کوم ما مړه د خپ سړی ته پځه خپانه دی نما جنگونه مړه مرګونه ما بکړی داسي دو ادریس هوا نو مانا دا ول چا پتا نشتا پتا را اغیزه بس په شاله کې ولما اغه نه کاړو ما شي تم خبر نشي اره څوک ته خبر نشي نسنګ بچا تا پتا لګي خیال لري خان جی زما خدای نه یارو شو خان جی بس مړه دا جنگ کې نه دا خوله ما تا دا خوله ما ته ما دا شي لکه بالکل هوا کې دا لاغه جنگ شروع کړي نه چې خوله ما ته نو مانا په هوا کې لکه دا بالکل هغه لکه هغه مخه سرا مخه سرا او کنه ها نور مړه بس ته شډوله را سپلو باندې یار والله हेलो हाँ ना मना कम जाकी दस हमें वाले खोने मना मास साले सदर उधर लो खान पास जगह था खान पास तो तादियों का खबर हो अगर साले गिर गए तो खान ओ ओ जगह خشی نه د جګړه ما ترنګ راغره کور دار اعظم حضرت ورته د پد دا خو ما چې کوله ما د شاملاست غوا د قسم په دغه پاستو بیا رنګ رنګ نه دی دا وګورا شاملاست غوا نه پاسو له واسه بس وې وې ما مرګونه کړی دی تا نه څه شي دی لا لا ولا سره با وې واله ما چواله ما دې واله ما
شوالي هاي نصر الله نصر الله والي شب شبي والي مالا تام شد غيرت كان سوق ديونا والي خوشي كلا را خلاص انا شابه والي الويدة كرا وما الويدة الويدة هاو كرا مالا را باس را باس على دزق وخيك ما بس دوارا دلا دس سرمولي باس والي دلا دوارا خان نباس باس باس دوارا باس دوم دوم را غربوري سريع لا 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 قد عليك تقولي هو تم بس لا لا را وصو ولي را وصو هنا ها ورجع زخبل شوتو لا لا ترين شوتو مالا شوتو تا شوتو لا لا راشا شوتو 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 دا ولي مالا شوتو غا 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 دا ولا دا مالا لا لا مرا دا ولا دا ولا شوتو دا مخامخ تكا وصفة دي بطا ولدي كم نما نستاغ شوتو دا مان برخم دي لكم دي خا وصفة راشا دا يا مالا ها روري انش دي كراني اسو چال روري كم نما شوتو دا چوٹو کم دے یار دا بمبے چاو دا ول یار دارے چوٹو دارے اے بڑا تے کا چوٹو کپ پدا سا سا کپ پدا پدا پدا